نو په زول جلال مې قسمی زما د کور درې وجلی زبط یا ته وای ملګرو ابل ورس چې په چار صده کې کوم واقع را مخته شوی دا کم دری ورونه چې دی هغه قتل کړی شوی دی یعنی ډیر زیاته یو دردونکو افسوسناک واقع ده تاسو ته به پته هم وي خو چا کسانو نوی قتل دی ذکر به در سره زه وکم دا داسې چل شوی دی دا کم دری ورونه چې و د دیو یو خور واده ده په کوهاټ کې او داسې ویل کېږي د کوهاټ کم په کور کې چې واده وه خلکو به ډیر زیات ظلمونه کول یعنی وهله را وهله بې نو دی وایي یوه ورځ د خور ولګېد د خپل ورونو ته کال وکړو چې راشي او زه ډیر زیاته وهلی مو ما سره ډیر زیات ظلم زیاتی کوي نو وایي د چار صدې نه چې کم دی دا درې واڼه ورونه هغه روان شو او لاړه هلته نو دی په خپل منځ کې داسې په خبرو کې څه ترار تریخوالی راغلی دی د دې خور د خاوند سره او دا نور کوم کسان چې دي نو په هغې کې هغه لګېدل دي او دا درې کسان چې دي هغه یې وژلي دي یعنې ډېر زیات که مونږ وګورو تر اوسه پورې د حکومتي صحیح ادارو هم په دې باندې دا سیکشن نه دي اخیستی ځکه درې ورونه هغه د یو کور نه تلل داسې د هغو په بې دردۍ سره مرګ کول ډېر زیات ګرانه خبره ده الله تعالی دې په چا نه راولي خو زمونږ حکومت ته دا خواست دی د خیبر پښتونخوا حکومت ته چې په دې باندې اکشن والي کم ملزم چې دی هغه نیودی شوی هم دی خو نور کسان چې پکې مولوي وستی نو حکومت ته پکار ده چې فوراً هغه هم گرفتار کی د غلنډ شان ویډیو و تاسو سره شریک کول ان شاء الله بل ویډیو کوم ملګری الله حافظ.